عبدالله اسرت سخنگوی والی پکتیا در این مورد باشان صحبت میکنیم که از طریق اسکایپ با ما هستند. آقای حسرت سلام به شما، خوش آمدین به برنامه و میشه در مورد این پروژه ها بیشتر بر ما بگوین، مخصوصا در قسمت شبکه توزیع برق که به چه تعداد از خانواده ها قرار است توزیع شود؟ آقای حسرت اگر صدای ما را دارین میشه در مورد شبکه توزیع برق در شهر گردیز برای ما بگوین که چه زمان کارهای ازی تکمیل شده و قرار است به چه تعداد خانواده ها ای برق توزیع شده؟ ډیر زیاته مننه، سلامونه تاسو ته او ټولو درنو لیدونکو ته. په پیل کې غواړم چې د پکتیا ولایت مرکز ګردیز کې د نننۍ ترهګریز برید قربانیانو ته د هغوی فامیلونو ته د تسلیت مراتب وړاندې کړم. وحشیانو ترهګرو نن ورځ بیا هم په مرکز ګردیز کې یو برید ترسره کوو، د هغې له امله د پکتیا پوهنتون سوداګریزو مرکزونو همداراز حوزبي روغتون ته زیان واوښته. همدا وخت موږ د حوزبي روغتون نه راځو. انشاءالله دوی ته مو دا پیام ده چې سبا ورځ به په دې باندې کار پیلېږي. مشخصا به ستاسو پوښتنې ته راشم چې د پکتیا ولایت مرکز ګردیز کې تیر کال 14,000 کورونو ته د برېښنا د توزیع پر شبکه باندې کار پیل شوی و چې وروسته د ولایتي ادارې په هڅو باندې دغه شبکې ته 1,500 کورونه نور هم ورزیات شول، او فعلا د دغه شبکې تر چتر لاندې 14,500 کورونه د برېښنا رسېږي، او د هغوی د برېښنا له نعمت څخه برخمن کېږي چې تیره ورځ یې نیمایي یعنی 1,500 کورونو ته چې لومړني دوه فیډره وو د هغو چارې بشپړې شوې، او هغوی ته رسمن برېښنا ورسول شوه. له دې نه وروسته به په پاتې دوو فیډرونو باندې چې په هغه کې هم تقریبا 1,500 یا 3,000 په شاوخوا کې کورونه دي، په هغه کې هغه باندې به کار په چټکۍ باندې جریان مومي، او تر ډېره پورې د هغو چارې هم چې ساختماني یا د پایو د لګولو چارې دي، یا هم د هغه دپاره د تخنیکي لوازماتو د برابرولو یا د تدارک کومه پروسه ده هغه تر ډېره پورې بشپړه شوې ده، او انشاءالله پاتې چارې به هم ډېر ژر بشپړې شي. و آیا ای برق و تکمیل شدن کار شبکه توزیع برق در گردیز میتونه مشکلات مردم را و خانواده ها را در گردیز مرفوع بسازه یا به برق دیگر هم نیاز هست؟ طبیعی ده چیرې چې امکانات زیاتیږي هلته د خلکو حجوم په همغه ځایونو کې خلک معاصر ژوند ته د معاصر ژوند د اسانتیاو ته اړتیا لري. چیرې چې دوی دغه اړتیاوې پوره کیدل ویني هلته د خلکو تقاضا نوره هم زیاتیږي، هلته فعالیتونه زیاتیږي، هلته د خلکو آبادی زیاتیږي. د ګردیز ښار دغه 14,500 کورونو چې کومه شبکه ده چې نیمایي بشپړه شوې او په نیمایي باندې کار روان دی، طبیعي ده چې یو لوی ښار ته او یا هم ټولې پکتیا ته ده هېڅکله کافي نه ده. موږ یوازې د ګردیز ښار هم په همدې شبکه باندې نشو روښانه کولی، او یا هم له دغې برېښنا نه چې کوم فعالیتونه ترسره کېږي په مختلفو نورو ساحو کې هغه څه ترې موږ نشو تغذیه کولی. فلهذا موږ غوښتنه د 15,000 نورو کنکشنونو له مرکز نه کړې ده، او انشاءالله امید یو چې هغوی به ژر زموږ دغې غوښتنې ته هم مثبت ځواب وایي. تر څنګ موږ په ولسوالیو کې چې زموږ 3,000 ولسوالۍ دي، په هغه کې شواک، ګرد څېړۍ، وزي زدران، هلته هم د 15,000 کورونو لپاره د برېښنا د توزیع پر شبکه باندې عمل کار جریان لري، چارې پر مخ تللي دي. او همدارنګه موږ د دوو سرحدي ولسوالیو چې هغه د ډنډه پټان او د وزي زدران په بښنې د ډنډه پټان او د ځاځي اریوب ولسوالۍ دي، هلته په ټول افغانستان کې چې کوم د سولري برېښنا د جوړولو پروګرام پیل شوی ده، د هغې تر چتر لاندې به انشاءالله هلته 14,000 کورونو ته برېښنا ورسېږي. خو په کل کې یو خوشبیني موجوده ده. د دې یو مثال زه دا درکولی شم چې په مرکز ګردیز کې د برېښنا تر رارسېدو وروسته
چې لا د توزیع شبکه باندې کار هم نه و پیل شوی. لا هغه وخت نه تر دې وخته چې کومه محاسبه موږ وکړو، دلته تقریبا 15% په پانګونه یا سرمایه ګذارۍ کې زیاتوالی په مرکز ګردیز کې راغلی، چې په بیلابیلو برخو کې په کوچنی او منځنۍ کچه باندې دلته فابریکی فعال شوي دي او سوداګریز او فعالیتونه ورسره پراخ شوي دي. قرار است ازی برق بر فابریکه ها و پارک های صنعتی هم در ګردیز توزیع شوه؟ موږ د صنعتي پارک لپاره چې کومې اړتیاوې دي، فعلا بدبختانه ګردیز یا پکتیا صنعتي پارک نه لري، خو چې کوم ابتدایي کارونه باید ترسره شوي وای په تیر وخت کې نه و ترسره شوي. په تیر یو کال کې د صنعتي پارک د قیام یا د جوړولو لپاره د همغه مربوطه چې کوم په نظر کې ورته نیول شوي ځمکه وه، هغه غصب شوي ول، غصب راګرځول شوي، سروې چارې ترسره شوي، ډیزاین یې بشپړ شوی، د داخلي زیربنا لپاره د دې براود شوی ده، له مرکزه یې غوښتنه شوې ده چې یو اندازه بودیجه د ولایتي ادارې په واک کې ورکړي تر څو هلته داخلي چې کومه ابتدایي زیربنا ده هغه بشپړه شي. په څنګ کې دلته په ګردیز ښار کې امنیتي ساحه هم په پراخېدو ده. له پروس کال نه دلته امنیتي وضعیت فوق العاده تغییر کړی ده، مثبتې خواته تللی ده، او زموږ دلته د دریو نورو امنیتي حوزو په زیاتېدو سره زموږ سوداګریز فعالیتونو سره تړلي ګورونه یا پانګوال همدارنګه تجاران به وکولی شي چې په ښه زړه باندې په مختلفو ځایونو د ګردیز کې پانګونه وکړي چې فعلا زمینه مساعده ده. همداراز کوم د صنعتي پارک لپاره چې کوشش کیږي، موږ یو غوښتنه له مرکزه دا کړې ده چې د صنعت لپاره روح او همدا برېښنا ده چې هغه باید لومړی ورسول شي. خوشبختانه ګردیز ښار ته برېښنا رسېدلې، خو مشخصا د یو لاین صنعتي پارک ساحې ته د غځولو غوښتنه مو کړې ده چې انشاءالله په نږدې وخت کې به هغه ته چې کوم موږ ته ژمنه له مرکزه راکول شوې ده مثبت ځواب وویل شي. نو په ټوله کې ویلای شو چې په مرکز ګردیز کې به د برېښنا دغه ویش دا په کل کې په ټولنیز ژوند باندې، په سوداګریزو فعالیتونو باندې، په پانګه اچونه باندې او د ادارې او ټولنیز ژوند په معاصریت او په اسانتیا باندې فوق العاده مثبت تاثیر ولري. ممنون از شما. عبدالله هست را سخنگوی والی پکتیا.